الحمد لله المتوحد بجلال ذاته وكمال صفاته المتقدس في نوت الجبروت عن شوائب النقص والصفات، والصلاة على نبيه المؤيد بساط حجته ووازق بيناته، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه هداة طريق الحق وهماته. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وقال تعالى في مقام آخر: إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: العلماء ورثة الأنبياء. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك، وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. انتهائی واجب الاحترام حضرات علماء کرام اور مسلک اهل سنت والجماعت سره تعلق لرونکو هم عقیده او هم سفر طالبان ورونو، زمون استاسو د مجلس او نشست چې تحقیق المسائل کومه دوره حضرت مولانا مفتی عارف الله صاحب دامت برکاته مولانا او د عملګرو شروع کړي وو. دا غیر اختتامی مجلس دی. الله رب العالمین دی د څومره ورځې مجلسونه وشو، الله دې په خپل دربار یې کې قبول او منظور وګرځي. محترمو، زه دوه درې خبرې ان شاء الله العزیز په څو موضوع ذکر کوم. دغه زمان نه بیان به هم وي او دغه به درس هم وي ان شاء الله. اما ته مولانا عارف الله صاحب ویل چې درس وکړه، بیا په هغې پسې بیان وکړه. نو ورته دا دواړه خو شیخه به وي، زه به ان شاء الله چې دواړه میکس وکړم، نو دغه به درس هم وي او زما به بیان هم وي ان شاء الله. محترمو، ستاسو په وړاندې د قرآن مجید یو آیات او یو حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم ما تلاوت کو. دغه حدیث کې محترمو د علماء کرامو یو فضیلت بیان شوی دی. حدیث کې که تاسو وګورئ، یو طرف ته پکې د فضیلت والا پهلو ته اشاره ده. علماء کرامو ته رسول الله صلی الله علیه وسلم 1600 کاله مخکې یو تسلی ورکړې ده. دغه طلبو ته یو داسې تسلی ورکړې ده چې یقینا هغه د خوشحالۍ خبره ده. 14مه صدۍ کې محترمو که تاسو ګورئ، نن خلک په نسبتونو باندې فخر کوي. تاسو به کتلی وي د چا تعلق یو نسبت د یو وزیر سره وي، د یو صدر سره وي، د یو منصب او عہدې والا سره وي، دی په خپل دغه نسبت باندې فخر کوي. تا ته وایي زما تعلق د پلانکي منصب والا سره دی، زما تعلق د پلانکي افسر سره دی، زما تعلق د پلانکي منصب والا سره دی. دی په دغه باندې فخر کوي. دا ذریعه د فخر ګڼي. رسول الله صلی الله علیه وسلم 1600 کاله ما او تا ته خپل نسبت راغولی و. ځکه محترمو 15مه صدۍ کې چې خلک د دین نه لرې شو، هغوی دین ته داسې قسمه نسبت کوي. علماو طلباو ته په سپک نظر باندې ګوري، علماو طلباو غلط نسبتونه کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ما او تا ته تسلي راکړله، ویل او طالبه چې ته پریشانه نه شې، چې ته خفه نه شې، تر زمانې د حوادثاتو نه ونه یېرېږي، تر زمانې د مشکلاتو نه ونه یېرېږي. د تا تعلق د کائناتو د هغه مقدس طبقې سره دی، د تا نسبت د کائناتو د هغه مقدس ترین طبقې سره دی چې په هغې کې امام الانبیاء محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هم موجود دی. د تا تعلق د هغې طبقې سره دی چې په هغې کې د ټولو انسانانو نکاح سیدنا حضرت آدم علیه السلام هم موجود دی، چې په هغې کې جد الانبیاء د انبیاو نکاح سیدنا حضرت ابراهیم علیه السلام هم موجود دی. هغې کې ټول انبیاء راجمع دي. د تا تعلق د هغه طبقې سره دی چې دا په کائناتو کې د ټولو مقدس ترینه طبقه ده، دا په کائناتو کې د ټولو بهترین او افضل ترینه طبقه ده. محترم، قسم دی ټول نسبتونه، ټول شرفتونه
ټول عزتونه قسم دې په دې یو نسبت باندې قربان شي. موت ته نسبت ورو خو د ولتا تعلق د انبیاء کرام علیهم السلام سره دی. محترمو زره فضیلت والا پهلو ته زیات نظم درس والا پهلو ته راځم. دغه حدیث کې یو طرف ته موت آتا هغه فضیلت والا پهلو راخی، په بل طرف ته احساس د ذمہ داری راکوي. موت آتا ګورئ تاسو به کتلی وي یو څوک د چا وارث وي، پلار وفات شي، نیکه وفات شي، بے وارث په دوه قسمه وي، یو ته اهل وارث ویل کی، بل ته نا اهل وارث ویل کی. اهل وارث هغه وي چې هغه د پلار نیکه منصب راټینګي، هغه د پلار نیکه په نفسو قدم باندې لاړ شي، هغه د پلار نیکه هغه کار ته ملا وتړي. نا اهل وارث هغه وي چې هغه د پلار نیکه منصب راټینګ نه کړي، هغه د پلار نیکه په لاره باندې لاړ شي، هغه د پلار نیکه په نفسو قدم باندې لاړ شي. بیا خلک وایي مړه دا نا اهل وارث دی. فخلف من بعدهم خلف اضاعوا الصلاة. نا اهل وارث اگر قرآن مذمت کوي، نا اهل وارث هغه دی په معاشره کې د خلکو په نظر کې بدنام وي، خلک ورپسې بدرد وي. اوس محترمو موږ د انبیاء کرام علیهم السلام وارثان بللی شو. زموږ تعلق د انبیاء د طبقې سره دی. الحمدلله وارثان یو د انبیاء کرام علیهم السلام. موږ به هغه کار، هغه ډیوټي، هغه ذمہ داری چې کوم د انبیاء کرام علیهم السلام او موږ هغه کوو. که موږ دغه کلک ونیوله بیا خو موږ اهل وارث شو. که موږ دغه راټینګ نه کړله بیا نه اهل وارثان. د انبیاء کرامو ذمہ داری څه وه؟ د رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت وګوره، تمام انبیاء کرامو سیرت وګوره. لږ 12 سپاره سوره هود په خصوصیت سره، سوره ابراهیم، دغه رنګه قرآن مجید مختلف سورتونه چې د انبیاء واقعات ذکر کوي. لږ تفاسیر کلاو کاغه مطالعه وکړه، د رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت وګوره. زه درته په مختصر الفاظو کې د خپل ذهن د ناقص ذهن مطابق ووایم. هغه به ټول الفاظو کې د انبیاء فرایض زیات وو، خو ځکه چې خلاصه د هغې د تا ته ذکر کوم. د انبیاء کرام علیهم السلام د ټولو نه اولنۍ ذمہ داری دا د خپل قوم د عقایدو، د نظریاتو، د اعمالو اصلاح کول. ټولو نه اول کار د انبیاء کرام علیهم السلام د خپل قوم د هغوی په عقایدو باندې محنت و، د هغوی په نظریاتو باندې محنت و، د هغوی په اعمالو باندې محنت و، د دې اصلاح کول، تصحیح کول. اوس په دغې باندې که زه تا ته څومره دلایل راوړم، تقریبا سیرت د انبیاء کرام علیهم السلام دا ټول په ټوله په دې باندې کې وحي ورکوي. د نبوت 3 کال دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د الله د طرف نه حکم کېږي. د قرآن مجید 3 آیاتونه نازل شو. یو آیات وانذر عشیرتک الاقربین. رسول الله صلی الله علیه وسلم د نبوت 3 کال دی، د اعلانیه دعوت رسول الله صلی الله علیه وسلم ته حکم کېږي. نبی علیہ السلام کوهی صفا باندې خپل قوم راجمع کو، دیو ته आवाज ورکو، قوم هم دغلته راجمع شو. د خپل قوم ته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي لبستو فیکم عمره، ما په تاسو کې رجل لویه حصه تېره کړله. هل وجدتمونی صادقا ام کاذبا، تاسو زه رښتونی بیا مطلب ته دروځم. رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل ژوند کې ښودلی ته اوس یو قوم ورسره په یک زبان شو، ته صادق او امین یې. نبی علیه السلام اولنۍ خبره هغوی ته کوي یا ایها الناس قولوا لا اله الا الله تفلحوا. اولنۍ خبره ورته رسول الله صلی الله علیه وسلم د عقیدې کوي، لا اله الا الله. تاسو لا اله الا الله وایي. د لا اله الا الله لاندې وګوره، دا زموږ د کلمې، دا زموږ د توحید والا عقیدې بنیاد دی. لا اله الا الله د دې د لاندې زموږ ګڼ عقیدې دي. ګوره قوم ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم اوله خبره د عقیدې ده. او که تاسو په دې موضوع مطالعه وکړئ، د انبیاء کرام علیهم السلام سره چې د هغوی د قوم څومره اختلاف شروع، انبیاء کرامو سره څومره اختلاف شروع، د دې لپاره ټول دنیا دغه عقیده نظریه وه. د یو چا عقیده چې څېړئ،
د یو چا عقیده او نظریه چې د چلې د مشکله خبره یې نه برداشت نو مارس کو د انبیاء کرامو د ټولو اولنۍ مهنت سو د خپل قوم د عقاید او نظریاتو اصلاح دویم نمبر محترمو د خپل قوم د عقاید او نظریاتو او اعمالو تحفظ اول نمبر کار د اصلاح دی دویم نمبر کار اگر تحفظ دی د اصلاح په حواله سره زمون ګڼ جماعتونو کار کوي الحمدلله زمون تبلیغي جماعت مهنت کوي لګیا دی زمون الحمدلله مدارس مهنت کوي زمون خانقاهونه مهنت کوي زمون علما مهنت کوي دا ټول هغه سلسله د عقاید او نظریاتو اصلاح د تصنیف تعلیم په مختلفو ذریعو سره شروع ده او د تحفظ په حواله سره چې راشي مختلف محاذونو باندې مختلفو شعبو کې کار شروع دی د جهاد محاذونه کې ګورې دا د عقیدې نظریې د تحفظ چل دی صلیبیان هم راغلي دي هغه خپل عقیدې لپاره ټوپک راغستې میدان ته راغلي دي یهود نصارا کې میدان کې ولاړ دي خپل عقیدې لپاره هندوان کې ولاړ دي خپل عقیدې لپاره د چې په کشمیر باندې تاسو سره جنگ کوي لګیا دي نه پرېږدي تقابل ادیان په حواله سره کته وګوري کشمیر د پولیس باندې مقدس ځای دی لکه زموږ استاد پولیس باندې مکه مکرمه مدینه منوره ده بیت المقدس دی دغه سره د پولیس باندې کشمیر دی د خپل عقیدې را پاسول دی جنگ ته ولاړ دی دنیا کې چې چرته وګوري تقریبا دا ټول جنگونه د عقیدې په بنیاد باندې او د عقیدې د تحفظ لپاره د تصنیف تعلیم میدان کې خو محترمو د عقیدې ټولو لوی میدان دا د دلایلو میدان دی نن که یو نوجوان تباه کېږي دا د عقایدو د دلایلو په میدان کې تباه کېږي او محترمو زموږ اکابرو دا میدان پر خالي نه دی پرېښی حکیم الامت مولانا صف علي تنویر مولا ملفوظاتو کې لیکلي دي یو ځکه فرمایي وایي موږ د سلو طلباو د درس لپاره لس مدرسین په تنخواه ساتو لیکن د علاقې کې رسره 1 لاکھ خلک راسره وي د دیو د عقیدې نظریې د تحفظ لپاره د اصلاح لپاره تر اوسه یو مبلغ موږ ځان سره په تنخواه ونه ساتو چې د دیو د عقیدې تحفظ وکړي او محترم علماء طلباو ما ته تر خلکو سترګې مونږ ورزو دا خلک لګیا دي د دې سره دلایل نشته دا قومونه جنگي د عقیدې نظریې په میدان کې دلایل نه لري دا خلک تاسو باندې کې وکړه دوه قومونه چې وجنګي دا یو طرف ته یو ډله د بل طرف نه بل ډله یو طرف د بچبریان دی بل طرف ته سیفیان دی بریلان ډله دا ټول ګوره دواړه طرف ته علما دي مولیان دي خلک د دلایل سره باس وکړي تاسو جنگ جګړه ولې جوړوي د عقیدې په میدان کې دا چې چا سره دلایل نه اب یو قوم را پاسې بلنکې ولا ډاګیر ولا درست د زموږ ذمہ داری چې د قوم اصلاح حکومت ته आवाज راکړي وای مناظرونه فساد جوړیږي شر جوړیږي نو ما بل ورځ ملګرو ته خماو ته تاسو ته جوړ شي موږ راشو موږ خپل نه درته مخکې ورځو کې جمعې ورځو مې منو سره راشو مې مولوی صاحب راغی ډېر زیات امامو ډېر زیات په دغه کې بد حالت کې ما ته وایي زمونږ علاقې کې بریلیان دي تقریبا د ربیع الاول چې شروع شوی دی ما ته دغه ظالمانو خبره مولا قاسم نانوتي کافر دی فلان کې کافر دی فلان کې کافر دی ما ته راغی به ورته ما تحریر ورکو کسان مې ورولېږي هلته چې هغوی ته پته ولګي راویښ دي استراغه ځینې وتښتېده نو خبره خو تا ته جوړه شي بیا مونږ پسې راشي ته به قومونه جنګې اوس مونږ درشو د دلایلو په میدان کې درته هر کو جګړه ختمه کړو اصلاح وشو سره ده ګورې محترم مونږ خپل کمزوري لري کوو ابل ورځ تقریبا 50 کسان ناسو ما سره 50 کسان د مدرسو پاره علماء ما سره سبق شروع کېدو ما ورته تاسو کوم ته یو خبره کوي چې تاسو فساد شروع کړل دا شروع کړل ما ورته چلو د ختم نبوت عقیده دا زموږ د ایمان بنیاد دی کنه دا زموږ د ایمان بنیاد دی کنه په دې 50 کسانو کې ما یو درو ما ورته د ختم نبوت په موضوع ما خپل عقیده صحیح واوروزه یو پاسه دوه ماته وي نبی علیہ الصلوۃ والسلام اخیری نبی دی دغه مستقبل نبی نه راځي مورته عیسی علیہ السلام چې راځي بلا خو په حیثیت د امتی سره راځي مورته په حیثیت د امتی سره راځي نبی خو ویل کنه نبوت خو دغه نه سره کېږي نبی خو وی دا خبره وکړه چې د نبی علیہ السلام څخه مستقبل نبی نه راځي عیسی علیہ السلام خو راغی قسم دې 50 کسان می پاسول 50 کسان کې یو چا تر خپل عقیده تعبیر نه وکړي یو ملګری مې پاس او ورته وی د هریانو سره خبره د الله په وجود باندې خپل عقیده وسنګلي
نو تا ته دا بنیادی عقیدې پته نشته لري او ته ویل دینه شر جوړېږي نو خپل عقیده خو زده کړه کنه شر مه جوړوه عقیده خو زده کړه یو چا سره چې 15 منټه په دلایلو سره خبره خو کولی شي که نه هلته صوابۍ ته لاړم یو ملګری راسه کېناستو ډېر په ما ورته څه کې ډېر به فخر سره وي 3 کاله مې منطق وویله هغت نه وروسته ما ورته ښه کار دی وکړو ما ورته یو کال به دې مونږ هم را کړی وی که ما ورته مخکې یو به منطق د دې دپاره ویلې کېدو چې د علم المناظرې دپاره اوس نن سبا خو قضیې مزیې مناظره کې نه چلېږي مناظره کې خپله دعوا علی وجه البصیرت په دې باندې پوهه حاصلول بیا په هغې باندې خپل دلایل د قرآن او سنت نه بیا د مخالف په عقیدې باندې وګورو د هغه کتابونه الزامي تحقیقي حوالې دلایل ما ورته نن سبا په دې ما ورته یو قادیاني سره دې صرف 20 منټ کې نو خبره به ورسره وکړي ما ورته یو غیر مقلد سره دې کېنو یو ما ورته کېدو ما ورته 3 کاله دې ته خو یو کال ته ومونږ ته هم راغله او محترمه دا یاد وساتئ ګوره زما او ستا د بې احساسۍ د وزیر الموم نه خوبونه لاړه زه ولخې ته لاړم بلکې مخکې روزه کې کله کې وو ماسخوتنې سحر وختي وو یو کس ګیټ ته راغی دروازې ته دې چې رور راته ویل دغه صوفي زه راغلم یو مریض و اما ته زمونږ علاقې کې زنانه د ماسخوتنې تراویح پړوي ختم کې په دې پسې زنانه قلا ته راجمع کېږي ټولې علاقې او دا پسې صفونه جوړ کړي زنانه عبادت کوي بل ما جمعه کې خبره وکړه اوس هم قوم را پاسېدو تاسو دواړه به خبره کوئ چې کوم یو په دلایلو کې مضبوط وو موږ به هغه سره اعلان کوو ټول کلی ما ورته خبره جوړه کړه موږ درځو دلایلو خبره به موږ وکړو دغه زموږ کار دی ما ته ویل نه هغوی خبره کړې ته به یې کړې ما ورته در سره به معاونین لاړ شو کسان ولېږم ویل نه دا هم نه مني ته به یې هغه به یې کوو خلک نو د باطل کار خو تخریب دی ورانول زموږ کار خو جوړول دي ورانول خو هر څوک کولی شي اوس ته څوک راوله ورته دا تعمیر ورانول دي یو عامي سړی راوله دا ورانولی شي که نه شي ورانولی خو جوړولو دپاره خو بیا د ګیلکار ضرورت دی د انجینیر ضرورت دی په هغې دپاره د مزدورانو ضرورت دی هر سړی نه شي کولی جوړول زمونږ کار د علماء دیوبند دا تعمیري کار دی د باطل کار تخریب دی او تخریب هر سړی کولی شي تعمیر هر سړی نه شي کولی زده ته ما ویل ته ایثار شه ما د سره یو 3-4 ګنټې په دې دماغ درد کو هلته دته خو پېښه و پرېشر ورباندې خبره یې ذهن ته نه راتله څه بله ما په دې په هغه نفسي موضوع پوهه و قسم دی سمجھ ته هېڅ شی نه راتله دلته پېښور کې ومه دلته یو علاقې نه کسان راغله 6 علما او 5 دلته چېرته ده خبره کړې وه زموږ کابرو فتوا ورکړې ده مجبورې سړی مستقلي مام جوړول مکروه تحریمي دي زموږ نه ده ګوره تاسو خو مونږ ته وایي فساد جوړوئ خو مونږ به چوپ شو فتوا د دارالعلوم کراچۍ د ربي نوري ټاون د دارالعلوم حقانیې ده فتوا دغه 22 مدارسو د دارالعلوم دیوبند ده نو ته ورته وینې چې مجبورې دلته ایمان د خلکو منځونه خرابېږي ته به سترګې پټې کړي مونږ به سترګې نه پټو مونږ شیطان و نخرس رسول اعظم مونږ شیطان ورته ویل منځونه د خلکو خرابېږي هغه چوک کېدل دي خلکو ته اطلاع کول دي مونځ دې خرابېږي بابا نو عرض مې کوو دی راغله خبره ته په علاقې کې جوړه شوه د جمعه کې خبره کړې وه علاقې بدماش پسې راغلم ویل تاسو دواړه ملیان به کېنئ جرګهیز به ناستي چې کوم یو پړ شو موضوع یې ورته ایښې وه دا ټول امامان به راغله مسله زه د علاقې نه وباسم ما ورته مولوي صاحب مونږ به درشو ویل نو وایي چې ته به یې کې لیکل شوي دي به کې ما ورته ویل ښه 3-4 ورځې شته دی مونږ سره ایثاره شه خو دی بلکل داسې ګنګس شوی و که نه دا خبره قسم دی که به سمجھ کې راتله سره نو ما ورته مولوي صاحب هغه بلې ونه مې تپوس وکړو ما ورته ته څه کار کوې 2 کاله مې تخصص بالفقه وکړله ما ورته تخصص بالفقه بیخي ضروري ده ځکه د ژوند روزمره مسایل دا ټول زموږ د عوامو سره تعلق بیخېږي خو ما ورته مولوي صاحب دا دومره نه و ضروري ځکه تا ته اوس مسله پېښه شوې خو دارالافتا سره به دې رابطې کړې وې اوس ستا د وجې نه یا پوره علاقه ګمراه کېږي یا پوره علاقه په هدایت راځي نو ضرور خو درته مونږ ته و چې مونږ ته راغلی وې یو کال دې مونږ ته هم راکړی وې که 3 کاله دلته ورکول کال دې مونږ ته نه راکوو دې ملګري ته خو بهرحال ده سمجھ کې څه شی هم نه راځه ما ورته څه به کې پوره علاقې امامان به تاره وځي نه وځي ویل نه به زه ورځم ورته به ووایو چې دا شی تحریري کړه د پیر په ورځ دې ورالم وایي چې اوس څه به کېږي څه به شوی وي پیر په ورځ دې ډېر خوشحاله و ما ته طالبان مې سره خوشحاله دی چل شوی دی دی راغله ویل مونږ د پیر په ورځ ویل ورغلو مجلس ته حاضري وکړه په دې نیت ورغلو چې مونږ درخواست وکړو چې دا شی تحریري کړي ویل هغوی نه راغلي بس الله تعالی مې روغ ورسولی نه راغلي پرسپیریان نو بس هغوی فیصله وکړه ټول پرسپیریان
ګورې زمونږ د وجې نه به خلک یا په هدایت راځي یا به په ګمراهۍ په طرف ځي. زه علاقې ته لاړم د جمعې په سنتو باندې خبره وه. د علاقې کې وابي ملاو شو، ده ویله زه په دې علاقې زورور سړی وم، ویل زمونږ دې علاقې ته یو غیر مقلد راغی، ده به تراویح باز شروع کړو، تراویح 8 رکعات 20 رکعات روزه. ویل زه پسې ورغلم، ما ورته مولوي صاحب دا تاسو جوړ کړي؟ ویل ما ته یو تحریر راکړو، ما ته چې ورسره دي علما شته ورته هېڅ خبره ویل تحریر مې مولوي صاحب ته ویوړو پلان کې عالم ته. ویل هغه ما ته وایي چې مړه بس ډانګې پسې راوالې چمړی وباسې نه باسو نو خلک نه دي. ویل زما دې زړه کې یو ټک وشو چې ګوره د هغوی سره دلایل دي، نو هغوی په دلایلو سره خبره کول غواړي، د دوی سره دلایل نشته نو دا وی بیا وه. ویل اول زه وابي شوم، بیا میرا خاندان بیا د علاقه راپسې لاړل. بس مونږ ولې مونږ په دلایلو ماحول کې مونږ خبره نه شو کولی، مونږ سره دلایل هم شته، زمونږ مسلک حق دی، مونږ ولې وروسته شو، قوم ولې په جګړې کې سره پاسو. او محترمو زمونږ خلک مونږ ته اواز کوي، وایي یاره تاسو چې وایي لګئ دی په منبرونو دا خبره وورم بل کړه. مونږ وایي د عقیدې په خبره کې وي دا مشکلات اولې چا به خلک یې بچا بل رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې په کوهي تو صفا باندې چې د کاڼو ګزارونه کول، ویل تبل لک لهذا جماعت در سره وجه نه عقیدې د وجه نه. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې مدینه منورې ته هجرت کوي در سره وجه نه، د هجرت عقیدې د وجه نه کوي. دا څه کو نه چې تباک دې نه او ټول وتا ته جا بس بالکل مولوي صاحب خسړې خو ورتاله وایي چې کله ته ټول د حق وایي بیا خدای نه منافقت لې چې مونږ وایو هغه خدای دا خدای بس ټول خلک دي دا وایي. باطل به ختم شي. قسم دې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دا سبق نه راکړي چې مونږ یو غلط وګور ور باندې چوپ شو، مونږ دی وګورو د خلکو منځونه خرابېږي ور باندې چوپ شم، زه وګورم د خلکو عقیده نظریه بربادېږي ور باندې چوپ شو. د الله پیغمبر فرمایي شیطان او نخرس مونږ شیطان دی. علماء دیوبند خپل بچو ته قسم دی را سبق نه دی ورکړی، علماء دیوبند خپل بچو ته کټ کېدل ورخولې دي، قربانېدل ورخولې دي، وینه تویولې ورخولې دي، خو د باطل مخې ته چوپ کېدل کله علماء دیوبند خپل بچو ته نه دي ورخولې. راته یې ووایي بس وایي تاسو پسند جوړ کړی دی. ما ورته ګوره زه تاسو ته وایم په خپله پالیسۍ باندې لږ نظر وکړئ. امریکا راشي به یو مسلمان ملک باندې حمله وکړي، هغه مسلمانان پاتې شي، جواب خپل جواب کوي پاسي. امریکا وایي دا دهشتګرد دی، دا ترهګر دی، دیو لګیا دي مقبره کې مونږ عقیدې نظریې په سب پسې کنځل کوي، جمعه کې کوي، اختر کې کوي، اوس مونږ خو جواب ته پاسي درو مونږ نور څه نه دی ویلي، نو زه جواب هم حق نه لرم په دې ملک کې. دا مونږ باندې چې کله اټیک وشو 2 ملګري شهیدان شو، مونږ 3 ملګري زخمي وو. نو بیا دغه سلسله کې یو سرکاري افسر انا سماته ویله بل زمونږ د ټولو ادارو رپورټ دار چې ته ډېر سختي لږ گزاره وکړه. ما ورته ویله سی پی صاحب څه گزاره وکړم، تا ته کافر وایي ما ته کافر وایي، مونږ صرف دا وایو چې مونږ کافران نه یو، مونږ مسلمانان یو. نو ما ورته دې کې څه نرمي وکړم، څه د نرمۍ ځای دې کې راوغې زه څه وکړم، خو بس وبه دې مونږ ته کافر وایي نو بس بس کېدای شي کوي بس دا به نرمي شي. هغه کافرو فتوی ورکړي دي چې د پلان کې بس موږ مکروه تحریمي د خلکو منځونه برباديږي، سترګې وپټي بس اوسه د خسي شروع کړو. بیا خو دا تقریبا چې مسلمانانو طریقه کار نه وي. محترمو دې عوامو صحیح اصلاح کول، دوی ته په دلایلو سره خپل عقیده نظریه ور بیانول زموږ فرض دي، د علماو د زموږ کار دی. دا مهنت وکړو بیا به اهل وارثان جوړي. مشکلاتو ته مه ګورئ، تکالیفو ته مه ګورئ، د دین کار ټول له مشکلاتو سره تړلی دی، د دین کار ټول له مشکلاتو سره تړلی دی. د حالات به وي خامخا ته چې د عقیدې محنت کوې بیا به انبیاء کرامو باندې تکلیفات راغلي دي، ته وایې زه د عقیدې محنت کوم تکلیف به راباندې نه، بیا خو دا د انبیاو کار نه شو، بیا شو د انبیاو کار. اوس رسول الله صلی الله علیه وسلم د بدن مبارک نه په وینې بهیږي، بیا ستا بدن ته چې ښه به سور کړي غوړې زیړې ښه به سور کړي، نو دا خو بیا د انبیاو نشان نه شي. مشکلات به هم برداشت کوو، مونږ به په خپل قومونو کې په خپلو ځمکو کې فساد ختمو، مونږ به دا قوم په دلایلو سره په سنجیده طریقې سره پوهه کوو انشاءالله. ٹھیک ده که نه؟ او معاشره کې د چا د خبرو نه د چا د دې څیزونو نه مه متاثره کېږي. د عقایدو نظریاتو محنت، مونږ د فروعي مسایلو جنګ نه کوو، هغو خلک دې پیغور ورکړي فروعي، قسم دی که مونږ د فروعي مسایلو کار جنګ کوو، مونږ د عقایدو نظریاتو مشر دی په دې وخت انشاءالله. مونږ به په خپل عقایدو نظریاتو کلک اوسېږو، د دې محنت به جاري ساتو، نور خلک هم رابولو. تاسو په دې علاقې کې مولانا فرعارف صاحب، دلته مولانا عبدالحمید صاحب،
دغه علما د تاسو تراغلي د عقیدې نظریه مهنت کوي دلته مخالفت یې مکه وي او سره شکنی مکه وي یو سړی خپل باندې انکار نه کوي د بل ما سره شکنی کوي بس دا پلان کې مونږ به تاسو طالبان آسي تر اوسه پورې نه کال زمونږ وشو مونږ هم ډیر خلک وکړه چا به وي بس دا ادارو والا دي چا په سویل تر اوسه پورې وسم لګیا دي باسي ځکه طالبان راغلي د ورشو ورو ما طلبات لازمون نرسم موقع ته کنه بس مې دا قصه ده بس اوس لګیا دي چې پیغمبر نه دې معاف کړي خو زه علماء طلبات ته درخواست کوم خو سره شکنی مکه وي د خپل دغه سي علماء مکه وي سره شکنی قسم دې دغه ورځ مې را یاد کړ چې قبر کې کله تیارې کې سملي قیامت ورځ شي کله بیا د دغه عوامو ته پوس کیږي خپل دې نه کوي د نورم دې سره شکنی کوله کم از کم خپل الله ته بس جواب ورکړي زموږ مخالفت کو فرض غني پته نه لګي رسول جن به کې عالم دې باندې یا خو مې خپل جهالت د وجنه کې یا خپل حسد راغستې کینه براغستې ته صرف دغه وجنه لګیای دغه چا مخنیوي کې چې هغه ستاره عقیدې نظریه د لپاره هر سبق خپل سر قبول کړي کوم اس خپل الله ته ورزي کنه الله ته به جواب ورکړي او تر موږ دغه علماء او سره شکینه مکوي دیو حفصل افزای وکي دیو په کلکه باندې ملګرتیا وکي دیو سره کلک تعاون وکي وردا به هغه یو دور په مونږ تیر شوی دی چې کور په کور چا چیلنج کول هغه دور په مونږ تیر شوی چې دروازې ته باندې ولاړو هغه دور په مونږ تیر شوی چې مدرسو ته راغلي درسونه مو خراب وو نن هغه دور دی ان شاء الله چې خپل کور کې خپل عقیده په آزاد نشي بیانول ټول هغه دور ته دوباره دعوت مو ورکوي د دې ملګرو او سره شکل مو کوي د دې ملګرو ملګرتیا وکړي د دې ملګرو سره تعاون وکړي د دې په سره ځای وکړي کوم ان شاء الله په کله کې ور سره ټول وزري دا کوم هر میدان ترابلی به ور سره حاضرین ان شاء الله ما دا څو خبرې وکړي د زما درس مو بیان مو الله دې وکړي مونږ ان شاء الله خپل نسبت باندې کلک ودرې د خپل د نسبت لاج بساتو مونږ بنا اهل وارثان نه جوړیږو اهل وارثان نه جوړیږو ان شاء الله جوړیږو وکنه ټول علماء طلبات جوړیږو ان شاء الله خپل کابرو کتابونو مطالعه وکړي خپل قید نظریات وګوري بل طرف ته مزه خپل علماء دیوبند لمنه راټینګ کوي دا د هدایت لار ده خو دې خو د ګمراهۍ لار ده ورسې ورسېدل ان شاء الله چې به تاسو ته نصیحت کوي زموږ د مجلس په تر مخام موږ پوری وي ټول تر اخره پوری کېږي اخر دعوانا زموږ توجه وکړي د هفته په ورځ باندې مسعودن موږ د روس په خبر کې زموږ اجتماع وي د شپې ټول مرګري په پاره عظمت علماء دیوبند او عظمت فقها کوم زموږ نو کارونه کېږي چې کله هم اجتماع زه تاسو ټول مرګرو ته دعوت درکو ان شاء الله خپل عوامو ته دعوت وسره ټول ملک نه ان شاء الله علماء راځي زموږ د مسلک عقیدې نظری په حواله سره سلور 15 غنټې اجتماع ده ان شاء الله سحر ته ختم شوي روډونه هم خالی وي خو آسان سره نو خپل عوامو ته دعوت ورکړي چې باندې ټول په ټول شریک وي ان شاء الله ټیک ده کنه سلورم مې باندې زموږ مدرسې سره ان شاء الله متصل دلته تنظیم بشوي دي نو ټول مرګ د زمانه طرف له دعوت ته چې په اجتماع کې شرکت وکړي ان شاء الله على الإيمان والتقوى ربته كسبت كل علم من أصوله طريق أحلامكم يبدأ بخطوة من ضحى الأجل حلمه ينوله